الرحمن الرحيم. ختم نبوت دو جلسی پو سلسلہ کی انشاءاللہ العزیز دو راتون کی اتوار پو رز مانی با ناہ بجینا دا جلسہ دا ختم نبوت شروع کی گی پو ختم نبوت چو کی وطول و مردلو تا انشاءاللہ دا دید شرکت درخواست دے اپیل دے چی دی دا یو دی ایمانی ویسا دا ختم نبوت دی دمانون لغیر سڑے مسلمان کی دے نش کور مردلو تا دا شرکت و برفور دعوت تے چغیراش انشاءاللہ او بدی کار خیر کی شرکتو کی او خپل یعنی د نبی صلی الله علیه وسلم سره د خپل محبت اظهار وکړي او نور مرو ته دعوت ورکړي څوک چې موږ د خبر یو دي ټول ته دا درخواست دی دا اپیل دی چې هغې راشي او په دې مجلس کې او په دې کانفرنس کې په دغه جلسه کې ښه د زړه د اخلاص هغه شرکت وکړي الله تعالی دې موږ تاسو ټولو له په دې باندې اجر راکړي اس رستے پہ جان لٹا کر ہم ایمان بچائیں گے شان رسالت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد